مسافر تش وي خواره زه شوم خواره دې مور شه چې سفر ته دې لېږي نه او خدایه یار جوړ کړې ما نه جوړه امین ها چې زه به روغه جوړه شم او په شرم اور پورې که یاره هغې ګدې راکړه زه ساړه نیولې یم او ژمی باران او جامې تورې که ته مې ګورې زه بهر ولاړه یم ته چې دا پوره چمله راشې ته چې د پورې چم نه ګورې ما لره ښایي چې سرتور ودرېږم مالیاره پلین ډبل دا خبره ده دا پکې ته څه سیاڼې کوې شاجي دا ډبل کې لیډ ورکوي الله دې نیکې مړه موږ ته څه پاتې کړي هلکه ډېره مننه سلیمان دا لا چې ویل د اسی طرح مه رالیږه زه نه غواړم زړه په زړه څه کوې زړه خو زړه مې هغه چې تا ویوړو لالا ورته ګوره سته سکرین آن کړه ریکارډینګ آن کړه مشین واریا کسه ته آن کړه که نه بیا ورته ګورم جابلې ته ښه جابله کوې ریکارډینګ آن کوه بیا اتصل ورور ډېره زیاته مننه کوم او ژوند درله غواړم هلکه زه درته په نوم د ډېر خلک یادېږي په رنګ د یو نشته چې زړه پرې صبر کومه ښه درته یم جاپلا سباتل پورې غر پناه دی غوږ کې د جاپلې ته ښه واه دا واه مړ دې کړم هلکه ولې دې دومره ګیم ګاټو دا خو عاجزه ده منصور لالا وایه اسمات رور وایه اور تو نو سلیمو تو نه زه دا یو ګیم دی وګاټو ښځه صحیح ده نه ولې منهاج یو دی وګاټو ستا نه هېر شو ما ته خبرې کوې لکه څه بدماشۍ غوندې یم ښه تسلو چې جنکۍ ولاړې دله د بنګلې د سره لکه ګولې په وار کا زه دې هغه ته ټپې کوم تا نه وټ کوم منهاج ښه شینواري وړاندې مه کوه تسل ته په ډېره مینه باندې دغه څو ټپې چې کور دې د پورې غر پناه دی وریا زه نه یم چې په غره درجګه شمه یا بورجل دی او ته پکې نه وې یا ما د خالي بورجل ته وکړه سلامونه پرون لا دا مال دلې وې نن به د تورې زلفې چېرته باد وهي ننو یا باران ورېږي تم بانډل شو کډوالې جناو د وطن ارمان کوینه یا زما به ته یادېږي یاره یا که د جنت په باغ چوکې ناسته یمه نو یا باران ورېږي تم بانډل شو
یا کډوال جونه د وطن ارمان کوینه یا دعا کوه چې موزې مړ شي یا واک به مې خپل شي بیا ډاډه راځه میننو دا ستا د غمه په ژړا شومه یا را سره جاړې د کوڅې کوچیانې جنانو یا د ګل ډک پر بل پې ټټکای وکه د شیرین یار زل کدل وې جوړ بشینای څوک چې د مینې غم راواخلي نو یا که په سندال خوله لګوي ټوټې تېوړې ننو او تسله وایي چې یا د پښتون کور اتو تنورانو ګڼ ګاونډیان دې وخت په وخت لمبه کوینه لمبه کوینه او پسې راکاږه توپونه ناوګی ممل دورانه کړله د ښار نوابه ناوګی ممل دورانه کړله په ښار نوابه منظور رښتین اول یاره زما را ټپې ګډوډې شوي دي ښه یا وړې وړې سلګۍ مې رالې یا چې ستا وړه وړه خندا را یادومای او مخ به دې هسې که هسې او په کعبه وي نور حبیبي مننه من جنونه په خیر واو لکه نور حبیبي په خیر او تسل